د نبی علیہ السلام د سیرت پاک د بیاناتو سلسله وه. په لسمه هجره کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حج کړی دی چې هغې ته حجۃ الوداع وایي. حج چې کله فرض شو، اختلاف د علما په کې لږ نشته دی، خو د همه هجره باندې حج فرض شو، نو تېره جمعه مې ویلي وو چې د بعضې حالاتو او عوارضو په بنا نبی علیه السلام لا نه رو حضرت ابوبکر صدیق لېږلی وو، او هغه ته یې دا ویلي وو چې ته اعلان وکړه چې آینده کال به نبی علیه السلام حج له راځي، نو که څوک د پیغمبر علیه السلام په ملګرتیا کې حج کول غواړي نو راځي شي. نو هر مسلمان دا غوښتله چې مونږ د حضور پاک سره یو ځای حج وکړو. نو په لسمه هجری د ذوالقعدې په میاشت کې حضور پاک د مدینې منورې نه ووت. پنځویشتمه د ذوالقعدې وه او د خالی ورځ وه. مدینې منورې نه چې کله نبی علیه السلام ووته، نو ذوالحلیفه به یې ورته ویل، وروسته ته ابیار علي وایي، دا د مدینې د خلکو میقات دی. میقات دې ته وایي چې څوک په یو دا ځای نه الله د نبی علیه السلام په جبه مقرر کړی دی چې څوک په دې ځای تېرېږي او مکې مکرمې ته ځي، نو دی به د حج په سیزن کې د حج نیت کوي او د حج د سیزن نه علاوه به د عمرې نیت کوي. تقریبا څه چې 7 کیلومتر کم او بیش د مدینې منورې نه دا بار دی. اوس پکې ډېر لوی عظیم الشان جومات جوړ شوی دی، لوی جومات دی، ټول ایر کنډیشن دی، او ګیر چاپېره ترې د دنیا غسلخانې دي، حمامات د لمبلو ځای نه، د چاره دامونو ځای نه، د یخو اوبو دپاره ځان له څه شکم دی، او د ګاډو د ادرولو ځان له پارکینګ دی. او چې څومره خلک د مدینې نه مکې ته ځي، اکثر دا مسافر کم چې حج یا عمرې لتلي، نو دی به لازمن دغه جومات ته ځي، او هغې کې به یا د عمرې نیت کوي او یا به د حج نیت کوي. هغه زمانه کې جومات نو یو اونه وه، یو خوړو د خوړ خوا کې یو اونه وه، د هغه اونې لاندې نبی علیه السلام دمه کړې وه د خوړ په غاړه وچ خوړو. نو د خالي په ورځ ماسپخین مونځ چې وکړو ووتل، مازدیګر مونځ یې په دغه ذوالحلیفه کې وکړ، ماښام ماسخوتن سار، او د بلې ورځې د شپږویشتمې ذوالقعدې د ماسپخین مونځ. او بیا چې د ماسپخین مونځ یې وکړ، نو نبی علیه السلام صحابه ورته وایي چې اوس نیت وکړئ، که څوک د عمرې نیت کوي او که څوک د حج نیت کوي او که څوک د حج او د عمرې د دواړو نیت کوي. په دغه سیزن کې د عمرې نیت چې څوک وکړي، او دې نیت وي چې عمره وکړم د هغې نه به فارغ شم، بیا به د حج نیت وکړم، نو هغې ته تمتع وایي. او که صرف د حج نیت وکړي، نو هغې ته حج افراد وایي. او چې د دواړو په یو ځل نیت وکړي، نو هغې ته حج قران وایي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپله د حج قران نیت وکړ. امام بخاری رحمت الله علیه په خپل کتاب کې دې خبرې ته مضبوط اشاره کړې دي، او د دې وجې نه زموږ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په نسبت باندې قران والا حج بهتر دی، مشقت او کړاوم پکې زیات دی. نو د ټولو صحابو په مخ کې، چونکه د نبی علیه السلام مقصد دا چې دا خو زما خیری د فرضیت نه پس دا خیری حج دی، الله پوه کړی و، بل حج خو نه کوم، او حج ګران کار دی، حج مسلو باندې پوهېدل، نو د صحابو په مخ کې دا ټول اعمال کول چې دی مانه چل زکی. نو شپږویشتمه ذوالقعده باندې د میانې میاشت د ماسپخین د مانځه نه پس نبی علیه السلام دوه څادرونه ځان نه تاو کړل. د احرام څادر یې ورته وایي، یو د پرتوګ په ځای لنګ، بل د کمیس په ځای باندې ځان نه تاو کړ. د صحابو مخکې چې هغې وویلې، بیا دوه رکعته نیت او نفل وکړل. دې ته سنت الاحرام وایي، د احرام دوه رکعته نفل. دا چې څوک د حج او د عمرې نیت کوي،
دا دو رکعت نفل به ضرور کوي. یعنی مستحب دی، مسنون دی، سنت موکده دی، تو واجب فرض ندی. دا سی وقت که با کئی چه کم وقت که نفل سی که گی کده دا مازیگر نپس دانیت کهو نو بیاده نکئی، یا دا سار رمان دا نپس دانیت کهو نو بیاده نکئی. کم وقاتو که نفل سی که گی نو اگه وقاتو که دا دو رکعتو که لکه دی نیتو که دی خبری که چونکه دی احرام تلمو دی احرام نمخ که نبی علیه السلام دا دو رکعتا کری دی نظم دا دو رکعتا کن دی احرام دو رکعتا سنت. او چه دا دو رکعتا اسو کئی دا دی وقتی خلا دا نت نده کری دا احرام ممنوعات لا ندی شورو نو سر دی پت کی پا خپل سادر کی آداب دای که دو رکعتا منزو که دا منزنا پس نبی علیه السلام دا حج و دا عمره دا دوارو نیتو کن یه تا قیران وی پا یو سفر که او پا یو احرام که در دوالو نیت کول در اس چه تنیت که نو داسه بوی چه اللهم اینی ارید الحج والعمره تفیسر هما لی و تقبل هما منی، یا پختو که بوی چه اللہ در حج و در عمره در دوالو نیت کو ما تحسانی که او در قبولیت مانه قبولی که، او که یوازی در عمره نیت که نو بیا بسرب در عمره تکی وی چه در عمره نیت کم، او که یوازی در حج نیت که نو در حج نیت کم. خو نبی علیه السلام د دوالو نیتو که و بیه لبیک ہوئی. قانون دادی چی دم نیت نپس با لبیک یو ذل پزور وی دا واجب دی. لبیک اللهم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد و النعمت لک و الملک لا شریک لک، لبیک یا اللہ زستا حضور کی حاضریم، زستا دربار کی حاضریم، تا تا حاضریم یو ذلنا بار بار تا تحاضرم یو وقت زستان پتنیم اللہ، اللہم یا اللہ لبیک تا تزبار بار حاضری خفل لگوم یو ذلنا بار بار تا نپتنیم تا تخکاریم ستا دربار کے زد عبادت حاضری لگوم. لبیک بیاوی لا شریک لک، اللہ تعالی شریک نشتا. تک مشرکانو با شرک کاؤ، یہودیانو با شرک کاؤ، عیسائیانو با شرک کاؤ، دیوی لا شریک لک، اللہ تعالی شریک نشتا. یاوی لبیک ان الحمد و النعمت لک، خدای چی سمرخ کلی سپتو ندی دا ترستا دی، قدرت دا خدای کلی سپت تی، فا اللہ قادر بادشه، تا خالقی تا رازقی تا مالکی، تا دنیا کے انسان پیدا کے ہم فنا کے ہم روزی تور کے جن عزت مال دولت بچی اللہ دا ترستا پلاس کی، چی سمرخ کلی سپتو ندی دا ترد اللہ دی. ان الحمد والنعمت والله كذا سمرا احساناتي بيرزوني دي الله دام طول استاد طرفنا دي، والملك بعد شيء بخداي استاد الانسان بس بعد شيء نن بي سبابني. ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك، اخر كي بياوي كي الله تعالى شريك مشتا لا لبك شورش خلي بي پتوي سلي بي پزورا وي. يو انسان كداسي ومجبورو كي لبك نيا دي، نو علماوی چه خیر ده بل ذکر ده پا زور ہوئی، هر یو ذکر چی بھی خو لبیک سنت ده، ده نبی علیہ السلام هم دقا لبیک والا ذکر پکی کرده ده، او ده روی ثوابه ده. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه سوک لبیک ہوئی ده ده لبیک سرا ده زمکی ده ختم دو پوری خی طرف تا و گست طرف تا چه سم رکانی بوٹی دی دا با ده قیامت پر دل شهادت کئی، ده ده لبیک چه سوک اوری ده لبا ده قیامت پر از شهادت کئی، او ده ده لبیک سر ده زمک ختم دو پوری چه سمرکان بوٹی دی طول ور سر لبیک وی. ام من شئئن الا یسبح بحمده ولیکن لا تفقهون تسبیحهم، اللہوی هر شید اللہ تسبیح وی خدا اغیب پا تسبیحاتو من کوئی گنا ده شنبوٹی طول اللہ یادی. حدیث کرا دی چه کلا ده اللہ ذکر بر شنو اوچ شی بیا سانگو چه شی دا جامعه چه ترسو پاکی دا اللہ ذکر کئی چه کل خیره نشی دا اللہ ذکر بیا بند شی، دا او بچه ترسو روانی وی دا اللہ ذکر کئی او چه کل ازا ذکر بند کس خاشی بیا تردی ها دا پوری دریاب کی دا میان او کبانم دا اللہ ذکر کئی او چه کل اللہ ذکر بند که دا خکاری پا جال که بین خطی او دا چه سمرا مرغی دی چرن پرن دا سمرا مرغی دی دا بم دا اللہ ذکر کئی او چه کل دا اللہ ذکر بند که دا خکاری جال که بین خطی بیا. دنیا دا اللہ پا ذکر عبادت، اللہ پا خپل ذکر خوش آلی گی، اللہ خپل دا خپل ذان ذکر کی، دا خپل ذان تسبیحات وی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا احصی سناءن علیک انت کما استیت علی نفسک، اللہ چی تا دا ذان کم سیپت کے دا سیستانی شنگو
فرشتے لگیا دا اللہ صفت کئی کلا نہ خدے پیدا کری دی پر ذکر لگیا دی تسبیحات وئی سوک پا ولاڑ دی سوک پا قیام کی دی سوک پا رکو کی دی سوک پا قوم دی سوک پا سجدہ پرتی دی یو شان اللہ یا دی نہ غیس تڑی کی گی لائس امون قرآن کے اللہ فرمائی نہ پستڑے راجی نہ ڈوڑے اختا جت پیشتا نہ دسماتی تا جت شتا نہ لوگی کر پی راجی نہ پی تند راجی یو شان دی دا اللہ عبادت کی اور کل چی قیامت شی اللہ اکبر قیامت شی نبی علیہ السلام فرمائی دا فرشتے بسر روچت اربنا کالے دا اللہ عبادتو کو لگم نا من یو دو رکعت منزو کو بیا غفل منز پخل کو خرسو من یو دو رکعت نفلو کو بیا بزان لانا خطی بس یا زان لسلی امتیان گولی پیغمبر داوے کری بیا یو سو رکعت نفلو کی یو سو رو جیو نیسی بس زان تا بیا عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ زان نجور کری دا سے ندا فرشتو سونا اربا کربا دا اللہ عبادت بکڑی قیامت پر کش پہلے وی سر بوچت کی دے سجدینا سو برکونا سر پورتا کی سبا وی سبحانک ربنا یا ربنا خدای تدا ہر عیب نہ پاکی ما عبدناک حق عبادتک اللہ استاد شان مناسب کے کم عبادت و برے غمم نہ لیکر فرشتی بوئی ندا ذکر دے دیوان دے اللہ خوش آلیگی دا ټول کانی بوټی د لبیک سره لبیک وای او دلا بغوی کی نن افسوس دا چې مون خلک په لبیک کم شرمېږي نوک نه وای په دې حج عمره کې دا غدنیت په وخت یو لبیک وای با دا چپ ناستی سو گپ شپ لګی او سو یو بل سره خندا خوندې کی حج نن عمره نه رسم او رواج جوړ شو دی خپکه کېږي نو سره پر رسم او رواج دې لاله سم چې واپس راشم او ما ته خلک کې جو یو سړی سخانو مو روان نو مو نو خلک وو تاسو خانو مو غشتنه دی په خپکه ده حج للا چاہجے ہوکا چراغ دیا وقتا چاہ رکھ پل خانوم واقشتا بے خدا بے خوبا سا حج میں دے لہوکا چاہ دمانوم بدل چی خلاتا جی سے بو آئے نو بیا ماتا ہوں مگا سخانوم وائے دے لڑے خلق دی ماتا خلق کا جی سے بو آئے مالا خلق غالا کیا میل واچے وہ خلق کو تاوئے مجھے بات دوم رہا جو نوکل دوم رہا میں عمرے اکلا لے دار سا برباد شو پدے نیت چے کے ہر سو برباد شو مولانا اشرف علی تعالی رحمت اللہ علیہ مخ کی اوسرے لگ جاؤ خبر کولی ودا زما پلومبی حج کے رات کار کڑو او ودو یار سری دوڑا کڑ اے سے بولے وی خلق تے اختیار کر کے جونے میرے کڑی دی لومبی حج مانا دا کہ دیر میں کڑی دی ریا دے اوکڑا ریا بن کے لبیک بالکل سوک نہ ہوئی حالانکہ مسئلہ دے دین دادا کہ گاڑی تخے جے لبیک وایا کہ لوڑ دے تخے جے لبیک وایا کہ لوڑ دے نے کوزے جے لبیک وایا کہ چا سر ملاقات کے سلام نمخ کے لبیک وایا گے نہ پسو سر سلام ہوتا پسند لبیک پی جی نہیں سوکنا پتہ نہ لگی دا لبیک اس سوکنا وہی جاس کی اوبر سر گپی دی شپی دی فتو کی گپی دی شپی دی پدا سوچتی خلق دے در اپنا پدی سوچتی دی کہ دا با سنگا چلی او دا با کوٹا با میں کم جائے کی ویو دا دوڑے با میں سنگا یو خوراک با میں کم جائے او آگے تر اپنا پدی سوچتی دی کہ دا سامانون کو میں غشتی دی او دا با جس کی سنگا وڑا مو لاس کے بولو مو کپا پتا بور کو مو دا برا سر پری دیو کپا پری ندی تول دقا سوچو نا فکرو ندی مونگ نلیر خلق دا حج دا عمری تپوس کئی وچی سنگ راشی مونگ بے دا تپوس نا کئی دوڑے با سنگا ملاوی دی سنگا چل بئی دا تپوسو نا خلق کئی سو جامعی یو سو سو جوڑی یو سو او ال تکی بزا مونگ سو نا پیسے لگی علا کہ خدای بندل تپوسو مونگ چل تبا کم سو عبادت تپس کم خلق کئی او دا انتظامی امورو التا دا رہائش او بیادان سر سامان دا اڑو رو اڑو یو سلیمان دا تپس موکو یو سلیمان دا تپس موکو یرا دے بچورا تا دادا سی دنو یاد کری دی کہ دا مکہ کی ارزان دی که مدینہ کی ارزان دی ماو تو دا پا کارخانو مارکیت کی ارزان دی اجلما دا کارخانو مارکیت تلال چاگا دینا بیگ را دکا بچولا رو را دلتا ارزان دی التا دا دنیا سودا لمزا التا دا خیرت سودا للاشا التا دیل مزا چی زب بچولا تحفی روڑم او زبار سانو لتحفی روڑم التا دیل لالشا چی جنت تزان سر رسول اللہ مبارک لتحفی یو سب او قیامت پر زد حج یو ڈالے دا خود مخ کے پیش کم دا تحفی دا حج زر رسول اللہ تو رسول ما چی اللہ استاد پیغمبر پر طریقہ ما دا حج دا دیکھلے دے او دا دالے زد اللہ مخ تکیدم کہ اللہ حج تایو عبادت مقرر کرو او دا سے عبادتو کہ دا غینا بہترین عبادت بلنو اللہ دا دالے میرے اوڑا دالے قبول دا دا بہترین دالے دا نور ایسی پزول خبری لبیک بدی ہوئی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لبیک ہوئی او بیا روان شو پا خپلا اوخا مبارک قصوا چی کم اوخا دا غی خپلا مبارک اوخا پا غیبانی سور شو او چی بیا پا اوخا سور چنو بیا اوی لبیک
چاغ اورېدلې دي چا لومبې ده اورېدلې دي. اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. او قصور شو بیا لبیک پوې. حضرت جابر رضی الله عنه فرمایي وی قسم دې رجیب منظرو د رسول الله مبارک خوا کې ولاړم وی چې ښي طرف ته ګس طرف ته مخکې وروستو مې کتل داسې د انسانانو دریاب مې لیده تقریبا یو لک څوک نوے ہزار وی څوک یو لک وی څوک یو لک سور لس زره یادی او څوک وی یو لک سلیل زره امتیان د نبی علیہ السلام سره په دې سفر کې مرګری دي دومره تعداد چې ته نه مخکې چا لیدلی دی او نه وروستو چا لیدلی دی او ټول چې پیغمبر علیہ السلام لبیک وی نو ټول په شریک او سره په چغه وی لبیک اللهم لبیک. څومره خوشګوار لمحات به و څومره د خوږ سفر به و. لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. هغه ځای نه را روان شو د مدینې منورې نه او مکې مکرمې ته راځي سفر کوي. په لاره چې څومره قبیلې دي خلکو ته خو پته ده چې حضور پاک به حج دي هر چا ځان تیار کړی دی. لاره کې قبیلو خلک هم شاملېږي استقبالونه هم کوي. صحابه کرام په لاره کې مکې مکرمې ته راورسېدل اته یا نهه روزې کې چې مکې مکرمې ته څنګه راورسېده نبی علیه السلام نیغ ورغې بیت الله شریف له دلته هم د دنیا خلک ملګري دي. بیت الله خو اوس هغه بیت الله دی چې کم مخکې بیت الله و اوس خو د مسلمان بیت الله دی. اوس خو بوتان پکې ختم شوي دي. راغی چې څنګه نبی علیه السلام بیت الله ته راورسېد او نیق بیت الله ته وکتل نو لومبی دعا یې بیت الله ته کړې ده. څه وایي؟ اللهم زد هذا البیت اللهم زد هذا البیت تشریفا وتکریما وتعذیبا ومهابتا. خدایا دې بیت الله له ډېر زیات عزت ورکې. د بیت الله عزت خدا دل عزت دی. خدای دې لره بل شرافت ورکړي. خدای دې له روب ورکړي. روب دې روب کې انسان په دل کې ورپریږي واقع شي الله دا سره روب ورکړي دې بیت الله له. او مسله دا ده چې سړی ورسیږي دا دعا دې کوي تا د بیت الله یو ځان له عظمت او یو ځان له روب دی. یو انګریز دی او دې په خپل يهودي دی او خځه انګریز ده خپل عیسائی دی ښځه انګرېز ده و یهودي دی. دوی وایي چې مونږ د یو تیلو کمپنۍ کې ملازمت کوم نوکریم کوله وایي زمونږ په جده کې ډیوټي ولګېدله هلته ډېر غیر ملکي خلک په دې جده کې او ځای په ځای خپله نوکري کوي. دا ښځه وایي چې جده کې به مونږ داسې بار راوتو نو ما داسې خلک به لیدل د چا به سپینې جامې وې او د ښځو هم څه بل شان سر باندې ټوکلا چولی و یو مخصوص لباس کې به مې خلک لیدل چې ډلې ډلې روانې دي. ښځې به مې په مخصوص لباس کې لیدلې د دې مخصوص آواز به مې اورېده. ما مې د خاوند نه تپوس وکړه چې دا جده کې دی ایرپورټ نه په دې بازار کې مونږ دا خلک اینو ناشنا غوندې خلک دي یو شان سپینې جامې چولې دي دوه څادرې سرونه سرتور دي د حاجي مثال د لیونو دی سر سر تور دی او خپېبلې خپې او چپلې په یو خپه کې دی او یو چپلې په بل خپه کې دی هېڅ نشته. او ښځې هم مخونه ښکاره دي سر یې تړلی دي په رومال باندې قباګانې چولې چې داس داس څه کم خلک دي دا څه کوي. وي خاوند مې راته وایي چې دا دلته یو خار دی هغې ته مکه وایي او د دې مسلمانانو په دې مکه کې یو میله لګي دي هغه میلې له راځي او د دې قانون دا دی چې هغه میلې له دې راځي اختر تهوار د دې دا مخصوص جامات دی ښځې مخصوص جامات دی او دین دا مخصوص جامات دی. وایي ما ورته دا انګرېزان د دې سیر و تفریح ډېر خور خوند ولا ورکوي اکثر کیمرې وسړي او فوټوانه مو باسي او ټول ژوند او پیسې هم په دغه برباده کړ. هره د مسلمانانو دې میلې له نه اختر له نه خاوند ما ته وایي چې نه هغه کې غیر مسلم نه پرېږدي واقعي دا مدینې نه چې راځي نو بورډ لګېدلی دی د مکې مکرمې په لاره او جدی نه چې دی نو بورډ لګېدلې دی او هغې کې باقاعده لیکلي چې ممنوع الدخول لغیر المسلمین چې غیر مسلم به دننه نه وي مدینې ته هم نه پرېږدي. او انګرېزۍ کې هم ورته لیکلي چې غیر مسلم به دننه نه وي. نو خاوند راته وایي چې غیر مسلم دننه نه پرېږدي. وایي ما ورته وایي چې مونږ څوک څه پېژنې جامې به هم دغسې واچوو لکه د دوی کې دي زه به دغسې جامې واچوم اتم دغه سي جامې واچو گاډي کې بکینو خو کچا پلار ودرو لو واپس بشو او کې ونه درو لو مېله خو وګورو چې د مسلمانانو سره مېله ده څه شي
ډیره خدا وی مام دغه خزنانو په شانجامي ما چولې او زما خاوندم اقصی صادرونه ځان نه توکړه ټیکسي مو کده مکې د پاره او روان شو دې په لارانو چاونو درلو نیغ مکې ته ورسېدو چې هلته ورسېدو اوس به میله کوم ځای لګي چانه تپوس کو هسې نه څوک را باندې پوه نه شي چې دا تاسو دلته څه کوې پولیس ګرفتار نه کړي خو یې مونږ وایي چې دا خلک کم خوازي مونږ دوی پسې ځو وي دا خلک کم تل مونږ هم ورپسې روان یو وي دا یو جومات باندې په یو کوټه ورننوځي په یو دروازه مونږ هم پکې ننوت تماشا کو چې دا خلک دننه څه کوي دا میله ده څه ده خلکو دې ابشارونو ته او دې غرونو ته او دې ځنګلونو ته میله وایي بازارو لګي پکې دا خلک روان دي ټول په دې جومات په دې کوټه دننه کېږي برنډه ده ورپسې بله برنډه ده ورپسې بله برنډه ده برنډې نه پس کوزیږي یو کوټه ده او په کوټه باندې یو تور غلاف پروت دی او دا خلک لګیا وي دغه غلاف دغه تورې کوټې نه تاویږي نه تاویږي څوک جاړي څوک مخصوص انداز کې خپلې چغې وایي چې لاسونه پورته کړي دي الله ته سوالونه کوي واقعیرونه ګورئ ډېر عجیبه منظر یې چې د څوک په صدقې دل لاړ شي په صدقې دل دا پکې شرط دی او په دې نیت لاړ شي چې زه صرف او صرف د الله رضا لګم هغه یو عجیبه منظر دی بیا بادشاه به هم تاویږي ګدا به هم تاویږي مالدار او غریب به هم تاویږي ملا به هم تاویږي امی به هم تاویږي ښځه به هم تاویږي او سړی به هم تاویږي او هر یو سړی دغه ځای کې په دې سوچ کې دی چې زه د الله در ته راغلی یم او زه د الله نه غواړم او زما دعا به الله قبلوي وایي دا خلک د دې تورې کوټې نه تاویږي وایي زه او دا خاوند مې دغسې چې دا کوم ځای تاویږي هغې ته مطاف وایي دواړه هم دغسې پکې ودرېدو یو سایډ ته شو ودرېدو تماشا کوو چې دا څنګه میله ده دې کې خو نه دوکان شته نه بازار شته نه غر شته نه ابشار شته او نه ورکې ځنګل شته یاره ممکن ده چې دې کوټه کې دننه د چا قبر وي اکثر زیارتونو له خلک ځي او دا خلک جوړ ده مسلمانان جوړه غېله راغلي دي اوس دوی لګیا دي تاویږي اوازونه کوي او لاسونه چا اسمان ته داسې اوچت کړي چا داسې اوچت کړي دي او ټول څوک په شریکه لګیا دي چغې وایي لبیک اوازونه پکې څوک کوي څوک دعاګانې کوي وایي ما دې کوټې ته داسې نېغ نېغ کتل او خاوند مې هم دقسې راته ودرېده دې م نېغ نېغ ګوري وایي اتفاق دا چې وایي زما جړه راغله وی داسې جړه راغله چې ما نه یو شان اوښکې بېږي وایي ما وایي چې د دې خاوند نه تپوس کوم چې دا کوټه ده څه ده دې کې څه دي خو یې داسې جړه راغله چې زما د خولې نه خبره نه وځي خوله مې بالکل جبه بنده شوه لکه سړی چې چاړه ګونګی یو شان دې کوټې ته ګورم نظر مې هم ته بل خوا نه ځي اوسو او خلک هم په ځای پاتې شو دې کوټې ته نېغ نېغ ګورم او دا کوټه مې ځان ته داسې راکاږي زما د نظر ځان ته راکاږي او دا کوټه مال داسې دعوت راکوي چې ګنې مشابه ما ته رانږدې شه او مال را منډه کړه او مال راشه په دې سوچ کې پرېوتم زه ورته نېغ نېغ ګورم او زه جاړم وایي ما وایي چې دې خاوند نه تپوس کوم خدا سکت راکې نو چې د دې خاوند نه تپوس وکړم وایي داسې ډېر ساعت مې وکتل وکتل او جاړم دا ټول وجود مې د اوښکو نه لوم شو وایي چې داسې مخ مې واړو دې خاوند ته مې وکتل وایي خاوند مې هم دې کوټې ته بق سترګې نیولې دي هم جاړي هغه په مخ هم اوښکې را روانې دي وایي چې لږ یو کوټې هغه هیبت د بیت الله ډېر لوی هیبت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته دعا کړې ده چې اللهم زد هذا البيت تكريما وتشريفا وتعظيما ومهابة خلاي دي بيت الله لدي رزت وركي سوم رزت درشته هو فمخ داز مكة دا بلي كوتي دوم رزت ستا نشتا کر تاسو سوك نيا تلينو پتا در تا نشتا کر سوك لاشي اغطا پتا دا في خلق دا مخ ور پوري خز نر ور پوري کل دا مخ مگي کل دا مخ ور پوري مگي ګرمې یخنې ته نه ګوري هر سړی ورځي او په ملتزم باندې دقسې لاسونه لګولې وي او هر سړی خدای ته په چغو دی چې الله فقیر ببابکا خدای فقیر ستا دروازه کې ولاړ دی مسکین ببابکا خدای مسکین ستا په دروازه کې ولاړ دی مستر ببابکا خدای محتاج راغلی دی ستا دروازه کې یا امن فج عمیق لرې لرې ځای نه خدای راغلی تاله راغلی م خدای دا سوچ تصور دقه جوړول پکار دی حج عاشقانه سفر دی حج د لیوانتوب سفر دی
عقل خدا وي چې خدای ته ودرېږي ته خدای نه تاویږي پکار چې جامې واچي پرتوک کمیس سر پټ کې پټکې په سر کې چوغا کوټ اور لگا واسکټ واچي ښه مزیدار خسته جرابې بهترین لباس واچوا نه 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 لیوانې بدل ته چانه جوړې معشوقې پسې چې عاشق من نه وي په جامه نه دی معشوقې پسې چې عاشق په منډو یې په سر نه چې سر سر تور دی او که نه دی لیوانې دی ته وایي چې خپې خپېبلې او سر سر تور بن بدن زی بن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہتا پوسو کو وی اللہ رسول کم حج غورا دے وی اغا حج غورا دے چھ پکی دے لبیک چھغی وی او خلق پکی دے سارو وی لکوی کی زبح پکی ہوتی تمتو قرآن بیا دے تا پوس کئی وی کم حجی غورا دے اللہ رسول کم حجی غورا دے وی چھ سر ببری و بنتی دی سر ببر دے و بنتی دی اللہ تا خیل چې خدای زه په دا خپل لباس دې وخت کې نه یم یو عاشق منډې تللی والی یو سړي مونځ کوو د هغه مخکې تېر شو دې مونځ ګزار سلام وګرځو ور منډې کړې مری نه ونیو خدای دې بېخ وباسه ته ما ته نه ګورې چې زه لګیا یم مونځ کوم کله داسې زما مخکې تېرېږي او کله داسې تېرېږي عقل دې نشته هغه عاشق ورته وایي دا مونځ څه ته وایي وایي ته مونځ نه پېژنې وې نه راته ته ووایا وایي زه خدای ته ولاړ یم مونځ دې ته وایي چې خدای ته ولاړ یم وی خدای دې معشوقه ده وی یو ای پمقلا وی ده یو مجازی معشوقې پسې په منډو تړلی مو ته راته نه ښکارې پته نشته او ته حقیقي معشوقې پسې په منډه تړلی تا ته زه ښکارم چې دستا مخکې تېرېږم بېوقفه چې سړی دقه سوچو کې چې زه یو حقیقي الله له راغلی یم او زما دا هر څه د دغې الله په لاس کې دي بل چا په لاس کې نه لا شریک لک تا له خدای شریک نشته ان الحمد والنعمت لك خدای چې څومره ښکلي صفتونه ټول ستا دي څومره احسانات دي ما بكم من نعمت فمن الله چې څومره نعمتونه دا د الله د طرف نه دي په دې سوچ کې سړی تاویږي قسم دي یو طواف د نه ولي الله جوړی هغه تصور د موږ نشته یو حج د نه لوی بزرګ د زمانې جوړی نو وی چې مې وکتل او زم جاړم او خاون مې جاړې زه خبره هغه سره کوم خو خبرو جبا میں کار نہ کئی آخر کے لگ میں پوٹے جباو چلو خاون تو میں چسڑیا دس شہر ہے اچھی تین وی ماں تا میں خاون ہوئی چھے پسلگو کے چھے تل محسوس محسوس ہے وہ یہ دو تیم چھے زخو پر زلک کے انقلاب محسوس ہوں تو میں خو آغا زلک نہ دے چھے کم مخ کے ہو سیل انقلاب محسوس ہے زد دا محسوس ہوں چھے دا بیت دا کور دا یو حقیقی کور دے او دا دا یو سچ دین سر تعلق لری او دا موږ نه طلب کوي موږ غواړو چې موږ ته را نږدې شه او زما والا دین قبول کا ما ته خدا رښتونی دین ښکاري د دې کوټې والا دین ما ته خدا رښتونی مذهب ښکاري او سړی زما زړه نه خو هغه هر څه ووتل ښه د یهودا نه ده زما زړه نه خو هر څه وتی دي ما ته خدا اسلام رښتونی مذهب ښکاري او د اسلام دا کوټه ما ته رښتونی کوټه ښکاري ته څه وی وی سړی ښه دې ما ته هم دا محسوسېږي زم دا ویم چې دا رښتونی کوټه ده او د دې مسلمانانو دا دین رښتونی دین دی د اسلام رښتونی مذهب دی او دا کوټه ما نه هم تقاضا کوي لاس نه لقی خو ما زه محسوسوم چې ما ته اشارې کوي چې ما ته را نږدې شي وی اقا ځای دواړه ولاړو یو سلیم د مټه رونیوه انا لله و انا یو سلیم د مټه دلته راشه ارورې چې خلک مسلمانېږي په څه طریقه مسلمانېږي یو سړی په اسلام کې داخليږي په کومه طریقه به اسلام کې داخليږي موږ ته لګي پټې وایا هغه سړی وی چې دغه کلمه به وی چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله وی د بیت الله په کتوم دا کلمه وی خدای پاک ایمان را نصیب او وی چې په ټوله دنیا کې به داسې هیڅ کم نه چې هغه د بیت الله په کتو خدای هغه ته ایمان نصیب کړی دی وی یو زم یو زمان خاوا نو حضور پاک ته دعا کوي او بیا چې ورشي علماء لیکي به الله اکبر مخامخ الله اکبر الله اکبر درې دل الله اکبر یا یو زلو او خدای تعالی سو چت او د الله نو غواړه چې څه الله دل درکې بهترین دعا چې کوم نبی کریم صلی الله علیه وسلم خول د امت او الله قران کې خود لري دا غدا ده ربنا اتنا فی الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار یا الله د دنیا خپل جون راکې خشتا جون چې ته پکې خوشاله زم پکې خوشاله چې ځان خوشاله الله خوشاله دا خشتا جون او په آخرت کې مال خپل خشتا جون نه کړه جنت والا د دوزخ نه ګوره او قنا عذاب نه د جهنم د اور نه بچ کی نو حضور پاک دا کار وکړ دا دعا ولستله نو نه غراغه
نو استبیا وکړه. عمره چې سړی کوي نو استبا به کوي، دا خیوګه ښکاره کوي او دا ګسه پټه کوي. دا بیا لیونتوب دی، ګوره خیوګه ښکاره شو. اوو والو چکرو کې به دا خیو قد ښکاری استبا، او په لومبو دریو چکرو کې به رمل کوي، رمل پهلواني دا مټې به و چې دا اوږې داسې لقي او دا خپې به جختې جختې ږدې. دا به ښکاره کوي چې بس یو سړی ما ته مخامخ ولاړو، دا غله په پردونو ورځو. او دا حجر اسود باندې خپل دواړه لاسه مبارک کېښودل او ښکلې کړ، دې ته استلام وایي. نبی علیہ السلام فرمائی الحجر الاسود یمین اللہ فی الارض، حجر اسود پر مخ دز مکہ دا خدای خیلاس تے، دا خدای دا سے لاس تونہ نیتے لکن زمن سو دا متشابہاتو نہ گنے، دا خدای دا سے لاس تونہ نیتا. مطلب سا دے، مطلب دا چھ حجر اسود لا ورزے زلکی دا تصورو کو لکن جمع دا اللہ لاس کل کن، جس دا اللہ لاس کل کے ہاں. نبی علیہ السلام فرمائی دا قیامت پر روز بردی حجر سسترگی نظر بے لگی او جب بے پاغی بخبری کئی، او چاچی دا دی پر سچ استلام کر دی غلب دا خودے پر دربار کی گوئی کئی، دا حجر اسود. نو حضور پاک کل کا عبداللہ ابن عمر پر ٹھیل کی مورتا ہو حجر اسود بے کھولاو زور کی چاوتوی وی دا پا دمرا ٹھیل کی ولی دا بیت اللہ کھولے، وی زمان قسم پا خودے وی چی ما حضور پاک لی دلی دا چی دے کھول کرے زکر بس زدی تا نگورم ٹیل دے و کٹیل ندے خود بیخ کلو. اس پا کیو پوٹی یو مسئلہ دے چی زنانا پا کی دیر زیادی بھی خزو لندی پا کار بلکل، زکر خزی پا رش کی دا سی یو بل سر ٹیلو نا جوڑ کی دا سی چیغا وجودن یو بل سر دیر کلک ان خطی بھی اندی لر زین زنانا استلام کئی پا رش کی یو بل سر دیکی وی دا گناہ دا بیا حرام دی. حجر ایس وقت کل اول مستحب دی، او خزو سر جنگی دل یا دا خزو سلو سر جنگی دل حرام دی. خلو دا سلی نسب ریگی نو او نه د زنانه وړه تبریږي. نو حجر اسود یې ښکل کړه، او چې ښکلې که څنګه اوس هم مسله چې ښکل کړه، که ښکلولې نه شي نو لاس یو سا هغه ښکل کړه، که داسې هم نه کېږي یو کونټه یو سا ښکل کړه، او که داسې هم نه وي لرې ځای نه ورته لاسونه اوچت کړه. بسم الله الله اکبر ولله الحمد. تدا دې مسوج والصلاة والسلام على رسول الله صلی الله علیه وسلم. او دا لاسون اخکل کا اوڑا کی دا تصورو کا چلے کما پا حجر اسود کی خودل، او بیا می دا خپل لاسون اخکل کلا نو پخی طرف روان شو. نبی علیہ السلام نو پلومبو دریو چکرو کی پالوانی اکلا چی توافی، او هر چکر که چی براتنو حجر اسود استلام بے کاؤ، حجر اسود بے خکلاو یا بے پلاس کی خودل اغلاس مبارک بے خکلاو، تواف خلاص شو. او چکرے دا بیت اللہ شریف دیتا تواف ہوئی. خلق دا تواف نه دی خبر بالکل، او نه تواف پا چل سوک پیگی. یو مرگری ما تا خبر کولا نه اون مرگر، و یو بابا سالوی پختونو لگیا و تواف یکاو، و یه دیده مطورن چی مرگری تا پختونی میں چی آو، و دا خلق بکل ادریگی میں چی مقصد دے سدے، و یه دا خوچ راغنی ما لگیا ام تاویگم دا خلق خون ادریگی دا ما خوخ پی ماتے شوی ماتے چی بابا دا ادریگی نا دا خو سوک پکی راضی و سوک تیو زی و چکر دی پوری کڑی و سار میں شورو کڑی روز میں گنڈا تیرا کڑا کہ اس با دا خلق ادری گی اس با ادری گی اس با ادری گی اس با ادری گی سوکم نو ادری گی میں جب تو ادری گی خلق پریدا حل تا خو سوک سن غریبان آن دلی خواب پا دا خو سوک کل سوک پا تواف دوران کی ورمنده گی پا بیت اللہ شریف او سینا و پوری مگی حالانکہ تواف دوران کی جدا سے دو کل تواف دی فاسد شو دا سی بنکے بلکہ علماء دیکھی جی تواف دوران کی بیت اللہ تا قتل مکروح دی. او چکر نبی علیہ السلام مبارک پورکلے، او چی او چکر پورکلے بے استلامو کدا حجر اسود بیاران مقام ابراہیم تا، مقام ابراہیم نا شا تا دو رکاتا واجب التواف و تو یغیو کلل واتخیزو من مقام ابراہیم مصلا دو رکاتا واجب التواف یو کلل پدا سے دیکھ کے بکے چی مخد مقام ابراہیم تا مخامخی و مخد بیت اللہ تا مشی دوالو تا، او کدا سے نو رشو یا دا منزوزار و مخ کے تیرے دلو ٹھیلو نو خیر دے پا حرم مبارک کی چی کم زیدے خو خینو التاو کا بیاراغ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمزم کوئی تا اگر زمانہ کی خو زمزم کوئی خکاراو اس خو زمزم کوئی مکمل پٹتے تو زمانہ مخ کی چی زتلیوم یوزل نو اگے کی دا زمزم کوئی لان دے خکارے دا خلق با پپولو کو زیدل دا خدو زان لزے ہو دا سلو زان لزے ہو او دن نا پاکی سبیلو خلقو بتے ہو باقی دسکلی کوئی ہو اب کوئی با خلقو لیدہ موٹرے پہ لگے دلے وی
اس مکمل بند کرے دے لے تے چتے پیپستے دے. نبی علیہ السلام مبارک را گئے زمزم لا زمزم ابھی اس کے لے خود زمزم اب سکل دا عبادت تے دا زمزم ابو تقتل دا عبادت تے او دا زمزم دا ابو دا سکو وقیم رب العالمین دا انسان دعا قبل ہے. او نبی علیہ السلام فرمائی کہ زمزم از زمزم لما شرب له چی پکم نیت تے اس کن اللہ بدل اغا نیت برابر ہے زمزم اس کا اوی خڑے اس کا وی دمرا اس کا جدا پختے دی پی اوپر سے گی زمزم اس کا چی زمزم نکل فارغ شو نو بیا راغ یو بل استلام یو کو صفا مروہ تا چی دی یو بل استلام بکے او بیا لال صفا تا صفا گنڈے تا او خطا نو دا اقل تا کی بیا دا سائی نیت کی بندہ دا آیت نبی علیہ السلام اولستو لاولی دوی چی ابدأ بما بدأ اللہ بهی چی خدای پاک پا قرآن شریف کی دا کم نشورو کرے دم دا غیر نشورو کم نو دا آیت وی ان الصفا والمروة من شعائر اللہ ومن حج البيت او اعتمر فلا جناح علیہ یطوف بهما ومن تطوع خیرا فإن اللہ شاکر علیم. دی صفا باندے بیا باز خلق نپوئے گی خود دی سڑی دی او لگیا با استلام بکی لا سنو بیت اللہ تدا سدا سکے نالتا استلام نشتا نالتا دعا بکے لاس با پور تکی بیت اللہ تا مخ بکے دا دعا دا قبلی دو زیر چی سمر دعا کولشن دا قلد دا اللہ نوکا. نبی روان شو نبی علیہ السلام مروان تا مروان یو تقریبا دفر لنگ مزل دی مروان تا وقت نو التا بیا با بیت اللہ تا دا طریقہ دا دا مخ کی نو دعا با کی نبی علیہ السلام بیت اللہ تا مخ کا دا مروان یو صحابی وی دیر سات نبی علیہ السلام ولالو مروان تا مخ کلو دعا گختلا بیا صفا تا بیا مروان تا پا دی میانس کی یو خوالو اس کو خوال نشتا اس دوشن راڑو ندی تا غی پا میانس کی با منڈا وی اگا دے کی نبی علیہ السلام منڈا والا او بیا مروان تا رسید پا مروان بانی تواف ختم شو سای ختم شو وہ چکر شو صفا نشو روکی پا مروان ختمی گی دا عمر شوا دے سر بندہ فارغ شی نو کدا چاس حج تمتوی نو بس اب ازان بیا سر بوخ رئی اگا خپل جامع بلری کی اگا دے احرام او عام جامع بوا چی او کدا چا حج قرانی نو اگا بزان نہ حلالی اب دے احرام چی کم ممنوعات کی داغی نو بلکل زان ساتی نو بنکون اخلی نو بسر کٹ کئی بس دا اگا سالے حج قران والا بسر نبی علیہ السلام دل تسر نرے کٹ کڑے او نو نبی علیہ السلام دل تسر خرے لے لے دکا نبی علیہ السلام قران کیو تمتو والا بسر خرائی یا بسر کٹ کئی که ویختی دا گوتی دا بن نگتی نو بیا سر کینچی کولیم شی او که ویختی دا گوتی دا بن نوالی نو پا کینچی کولو کار نکی گی خدا چی دا ابا سر کٹ کئی که حج تمتو یو نو سر با کٹ کئی دا گوتی دا بن دوم را ویختی با دا طول سر نالی گوری یا وای دا کم سیغ دو سوکی نا یا دا سلور میسی دا سر نا دا کوتی دا بند عمر ویخت با کٹ کئی چونکہ حضور پاک ہو قارن ہو قران کے ہو ناغ سر او نخرے ہو احرام کی بپاتی گمنز بنے وے کی ویخت در نو نزی خوشبو بنے استعمال ہے دا بی بی نبزان ساتے بستان ازان ساتے او دا خوشبویوں نبزان ساتے بیا کہ حج تا وقت تو نو توافو نکوا تواف کو لشے او کہ حج تا وقت نو بیا حج لگا بار کیف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا غصور وزی پا دغه کې تیر کړی په پنځم د ذلحجې یا څلورم د ذلحجې را رسېدلو مکه مکرمې ته په مکه مکرمه کې څو ورځې تیر کړی او په اووم د ذلحجې اووم تاریخ نبی علیہ السلام بیت الله ته راغی او صحابه راغون کړل او د حج چلی وته خو چې موږ به حج په کومه طریقه کوو دا مسنون دی. نو په اتم تاریخ د ذلحجې نبی علیہ السلام په اوخه باندې سور شو او منا ته لاړ چونکہ قارن دا دو امنیت پا کسر نا ضرورت نشتا او که کم سالی متمتی دے نا آقا با بیاد قلت دا حج نیت کئی لار منا تا پاتم تاریخ دا سار دا مانزن پس منا تا لار نو پا منا کی ہے دا ماس پخین منزو کو دا ماس زگر امو کو دا ماس خام امو کو دا ماس خوتن امو کو او دا عرفی دروزی دا نهم تاریخ دا عرفی دروزی سار منزن پکیو کو او دا حضور پاک خیمہ چی کم دے لگے دے وہ سلط جماعت تے مسجد خیف ہوتا ہوئی خلق چی وہ تغٹ شیطان ہوئی دا غا رکوٹ شیطان ہوئی دا غی رکوٹ شیطان سر خواہ کے یو دیر عظیم و شان جماعت تے نن صبح دیر لوی جماعت تے مسجد خیف دا دا حد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خیمہ وا دا عرفے پر سہر وقتی عرفات تلار نبی علیہ السلام او صحابوں نے تے تپوس کرو چی سیم عرفات کے کم دے کے دے تمہن خیمہ خخکو نو نا میرے یو زیدے وته پنه میرا کې را لخه مخه خکه التوس یو لوی جمعه جوړ شوی دی
د حضور پاک دا خیمه په دې باندې غي ته مسجد نه میراوي او چې پلار روان دي نو پیغمبر علیه السلام مقص لبیک وي صحابه مور سره لبیک وي حضور پاک هم لبیک وي نو وختي ورسید چې ورسید عرفات ته په خپل خیمه کې دماو کړه اوس هم قانون داري کې وختي ورسید په خپل خیمه کې دماو کا او چې کله د زوال شو نو نبی علیه السلام اوخه اوغختله اوخه وته راوسته په هغې باندې سور شو او چې کوم جبل رحمت ته یو مشهور غر دی دا خلک دي په عرفات کې هغې جبل رحمت ته نبی علیه السلام مبارک لا صحابه ټول څوک په غر ولاړ دي څوک یو خوا څوک بل خوا او مکبرین الصوت چې د نبی علیه السلام آواز رسی دا هم ځای په ځای مقرر دی چې د پیغمبر علیه السلام آواز امت ته ورسیږي صحابه ته ورسیږي او نبی علیه السلام یو ډېره ناشنا خطبه ویلې ده په عرفات کې ډېر عجیبه اوخه مبارک سور شو قصوا لا ولید الله حمد او د خدای پاک پوره تعریفات وکړل ډېر هغې نه پس یو څو ضروري خبرې کړې دي هغه ضروري خبرې چې کومې حضور پاک کړې دي نو ادر ته وایم یوه خبره نبی علیه السلام مبارک دا وکړه دا تقریر دا بعضې سه دی په مینا کې بیا کړې دي دلته یې هم کړې دي هلته یې هم کړې دي لومبی تپوس یو کوي یو من هذا نن د سر وز ده وی نن فلان کې روز ده ایو شهر نه ده کومه میاشت ده صحابه غږونه کړه حضور پاک په فلان کې میاشت ده ایو بلد نه ده کوم خار ده صحابه یې الله رسول عالم ده خو پوهیږي وی دا د مکه مکرمه او د هغې د مضافات خار نه دی وی ولې نه او نبی علیه السلام مبارک یو عجیبه خبره وکړه الا ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم حرام علیکم کحرمت یومکم هذا فی شهرکم هذا فی بلدکم هذا زه بیا هغه د پښتو ترجمه درته نه کوم په هغه مفهوم او په هغه مقصد هم پوهیږم لکه څنګه چې د اختر میاشت وي او د عرفې روز وي د اختر میاشت او د عرفې روز او د بیت الله خوی او یو صلیب پکې ګناه وکړي نو الله پې خفه کېږي که نه خفه کېږي وایي د مسلمان عزت اغشتل د مسلمان وینه تویول د مسلمان مال په ناجایز طریقه اغشتل پاره الله داسې خپه کیږي لکه د عرفې پروز دا لوی اختر په میاش کې د بیت الله په خوا کې یو سړی سنگین جرم وکړي یو موقع کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیت الله تاسې مخامخ ودل وی ما سب بهترین لوی بیت او سما اکرمک او سب خدای تخواخه لیکن زمانی پا اغازات قسمی که دی دنیا تا پا حیث تا پیغمبر را لگلی ما چی دا مسلمان عزت ستان دا خدای پنی زیاد تی ستا پا بیزتی دوم را اللہ نخب پکی گی لکن دیو مسلمان پی بیزتی جی سم را اللہ خب پکی گی یا خوی دا خبر اکلا دیم یا بلا خبر اکلا گور احلالون که نبی علیہ السلام قانون شو قانون تر قیامت پوری وی دا جاہلیت چی سم را دی چې څومره د جاهلیت سیزونه دي ا دما د قدم لاندې پراته دي خطا الا کل شیء من امر الجاهلیت تحت قدمی هاتین موضوعا د جاهلیت ټول رسمونه ختم دما د خپو لاندې شو ختم نن نه پس به د جاهلیت یو کار نه کوي د اسلام نه مخکې چې څومره د جهالت کارونو د جاهلیت د زمانې دریم سوی وی دا اسلام نمخ که کچا سوک و جلی نن بی بدل ناخلی بس ختم ختم شو بدل مدل ختم نن ننوی دور شورو شو او لنبی پی ویزا عمل کم زما دا ترزوی ربیعا ابن حارس ابن عبد المطلب بنو حزیل و جلی دی اغی و جلی دی زما وربان دی بدل پوری دی ترزوی میں بدل قصاص میں پوری دی خب دا جاہلیت پا زمانه کی شوی دی بس ما غا بدل پری خود دا جاہلیت بدل بنا لی ختم او بیا سوی وی خبردار گوری سود حرام ربا حرام او کدا چا دا چا سر دا سود پیسی وی نخپل راس المال اصل والے سود بنا لے او پا دیم زامل کم ٹولو نمخ کے حضرت عباس رضی اللہ عنہ بخلق سر دا ربا کاروبار کو دا سود وی دمات رد عباس چی سمر چا سر دا سود پیسی دی ختم منگے نگوار پر رنبی عمل پا خپلا کئی سود دیر انتہائی گناہ دا دیر لوی جرم دی سود اللہ و رسول سر جنگ کول دی او دا سود متعلقی و حدیث کی رازی سود دمر لوی گناہ دا اللہ اکبر
دومره لوی گناه ده چې نبی علیه السلام فرمایي د سود یوه روپۍ د شپږو دیرشو زناګانو نه سخت جرم دی، دومره خطرناک شی دی. خلک نن سبا څومره په سودونو کې مبتلا دي، بس په یوه طریقه پیسه ګټل. سود حرام شو. بل څه وایي نبی علیه السلام، الا فاتقوا الله فی النساء، ګوره د ښځو په حق کې د خدای نه ویرېږئ، ښځو سره ظلم مه کوئ. جاهلیه زمانه کې به خلک ښځو سره ظلمونه کول، اوس هم ډېر خلک ښځو سره ظلمونه کوي، خور لور له حق نه ورکوي، دا ظلم دی ښځې سره. یو د چورې په میاشت کې د چورې په شکري باندې دغه حق ګڼي بس، او د اختر په میاشت کې چې تا یو جوړه جامې دا حق ګڼي، یو رکوډي ټینګی شو، یو دوه سیره روجې شوې او چوری شو، د چوټ یو جوړه جامې شوې، به دا د خور لور حق دی. دا موږ د خور لور حق دا ګڼلې دی بس. او قربانی قاسم نن لکه نوغه خولو لګی دا خور لور حق دی، نه دا خور لور پوره حق ورکه چې حق یې سره یې ظلم باندې کې په خزه چې پلار کرے نه پرې دی، دا ظلم دی زیاتې دی. نبی علیہ السلام فرمایي دا ستا پلاس کې قیدیان دي ګوره، ها خزه بس کوي هغه په هغه د خاون حق حق نه دی، هغه به هغه سو کور ته نه پرې چې خاون په خپه کیږي، هغه به خپل عزت به د خاون نه بل چاته مخاله کوي، خو سره ظلم باندې کوي. دا بل اعلان شو. بل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو خبر بلا موکلا بہر کیف ہو اخیرہ کی آن داوی وی تاسو نبا دا قیامت پر زما متعلق تپوس کی سبا آئے دا زان غمم دے ورسر لکہ دا نوح علیہ السلام قوم بنوح علیہ السلام ادرائی تپوس بتے کئی تاسو تا پیغمبر را گلیو غیب سوئی ما جا انا من نذیر مونږ له پیغمبر نه دی راغلی. نوح علیہ السلام بوته چې الله زه خو ورغلم تا ته پته ده قوم به نه دی راغلی. الله بوته نوح علیہ السلام ته گواه دی شته مې شهادت لکه به یو گواه مشته به سوک دی ای محمد و امته صلی الله علیه د نبی علیہ السلام امت زما گواه دی. نبی علیہ السلام فرمایي تاسو به گواهی بیا کوي. بخاری کې حدیث ته د نبی هم امت به گواهی کوي او الله مونږ ته پته ده چې دی نوح علیہ السلام دی خپل قوم ته ستا دین رسول دی، دا قوم به راپاسي په مونږ به حمله وکړي چې تاسو ته څه پته ده چې دېره تاسو هغه وخت کې ویسو، الله به موږ تاسو خو نه وې څنګه وی کوئ دوی خو مشاهده غواړي. مونږ به وایو چې الله تا مونږ ته قرآن کې ویلي دي ته رښتیا وی تا ویلي دي څنګه تکونون شهدا علی الناس ویکون الرسول علیکم شهیدا. نو نبی علیہ السلام سره غم دی کنه نو تپوس پته کوي چې تاسو نه به تپوس کوي تسالون عنکم یوم القیامت عنی، تاسو نه به زما متعلق تپوس کوي سبا وایه. یو لک سلیری زره صحابه کرام په یو آواز وای سوای ای مونږ به دا وایو دا به وایو چې الله رسول تا مونږ ته دین را رسول دی. قد بلغت یا رسول الله دین دی رسول دی. و اديت الامانه امانت عند الله منتر رسول الله ونصحت الامه امه خير من رسول الله. تدري خبري په یو جبټو له صحابه اووي نو نبي عليه السلام مبارک بوته چته کړل درې دل داسې کړی اللهم اشهد بیا داسې کی اللهم اشهد بیا داسې کی اللهم اشهد یا الله ته په گواشه سره د قیامت ورځ انکارونه کیږي. نو دا آیت نازل شو اليوم اكملت لكم دينكم نن ورځ ما تاسو ته ستاسو دین کامل کړ بس دین ځکه دینه درې میاشتې پس تقریبا نبی اسلام وفات شو دینه پس دین کامل شو. واتممت علیکم نعمتی زما چې کوم احسانو په تاسو مې پوره کړ دینکم دا نوی دینی دین ستاسو دی ګورې تاسو به نیسه نعمت زما دی. ورضیت لکم الاسلام دینا بس یهودیت عیسائیت ازم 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 ازمونه ختم. نن زما خلک په ازمونو فخرونه کوي کنه کوي فلان کې زم فلان کې زم فلان کې زم نه زمونه ختم رضیت لكم الاسلام دینا استاد زندگی د تیرې دوه چې کم شه د ما مقرر کړی غینو به اسلامي هو سماكم المسلمين من قبل في هذا بس اسلام شو. هدایت نازل شو. هدایت نازل شو صحابه دومره خوشاله چې دین زمون مکمل شو او زمون دی دین ته الله نوم خپل کې خو دا او الله وتقبل احسان وي نو صحابه په خوشاله دي او حضرت ابوبکر صدیق په جلا شو صحابه دا سپینګری ولې جاړي. نن خو زموږ د اختر ورځ ده. حضرت عمر فاروق یو یهودی وای وی تاسو قران کې وایات ته کدا په موږ نازل وی هغه ورځ موږ د اختر ورځ ګرځولې و
وی کم آیات ویلی یوم اکملت لکم دینکم دا آیت چه اللہ فخر سر وی دین مدل مکمل کر ناقص نر اسلام والا دین مکمل دا دمان یامت تی انم دل میں خو دری کدا آیت زمون که نازل مون بدا روز اختر روز نیولا امرو تی بیوقوف خبره تا بد آیت دا نازل دون مخ کی وطا دا اختر روز بی مال خدای نازل کرد اختر پر روز دی دا عرفه روز دا مسلمان دا اختر روزی دا عبادت او دا جمعه روز با معرفه هم جمعه دا اختر پر روز مال نبی اللہ نازل کرده نو ابو بکر صدیق جلل خلقوی دا بودا ولی جاری تا خود خوشحاله خبره دا ابو بکر وی جالن پا دی که رسول اللہ را نروان دی صلی اللہ علیہ وسلم وی دی که اشاره دا پا دی آیت که تا خود پیغمبر علیہ السلام مر خاص دوست مرگره دی وی جالن پا دی که نبی دی آیت که اشاره چه حضور پاک را نروان دی ولی که دین را لگره دیلو چه منت دین رسی دین مکمل شد پیغمبر ضرورت ختم شو صحابو فوراً دی نبی هم تا پوسو که دا اللہ رسول ابو بکر خدا غصی وی ابو بکر ٹک وی لگا خوشحالی و بیا صحابه خپشو که واقعی دین مکمل شده حضور پاک چک سلا دنیا ترا لگلی و ضرورت خو پورا شو واقعی دونی می دریمی آشته پس که سور نکدا ذل حجه دا نه همه ذل حجه پس محرم سفر ربیع الاول تقریبا دریمی آشته پس نبی علیہ السلام دا دنیا نبا بیا حضور پاک دا تقریر رو کنو بیا دا ماس پخین و دا مازیگر مند یوزه اکلن اول دا ماس پخین مند او بیا دمازی گرمون او بیا پا دعا که سر مصروف شو مصروف ما خام پوری دعا اکرلا تارفه پروز او بیا دما خام چنور پری و تر روان شو مزدلفه تا نو دما خام ما سوطن موندی دوالا پا مزدلفه که کردی دی دما سوطن پا وقت که او حضور پاک ستلیو چه تا نبی علیه سلام تحجود ندی پری بعضی اوقاتو که پاتی شوی دی بیا روستو کردی دی پا دیش با نبی علیه سلام تحجود هم ندی کردی سار وقتی پاسی دا او بیا وقوف دا مزدلفه که اللہ تا جلاو دا اللہ ذکر فذکر اللہ عند المشعر الحرام وذكروه كما هداكم الله خیات کو نو چکل نور را خطی راغین لغون مخ کی را روان شو کان ځان سره مزدلفین راغشتو نو لال جمر عقبه او توي غټ شیطان چو تخل کوي هغه په وو کانو باندې وشت او داغه نه پس چې هغه وشت د کانو نه پس نو بیا هغه ساروی خپل ذبح کړل مذبح تلا ساروی ذبح کړل سمره ساروی ذبح کړی دي مون خو یو تموار خطای مون خو لکه په سو کیږي په سلور سوا د ګرزان بیا پکې نشتا کوشش کو که ده ارزان نارزان ساروی واخلو طولو نه ارزان چی سمره کیگی لگو پیسو والا بس غال اخلاس کو خب پکیه گی منن سبا کو تور اپریٹرانو پلاس که قسی پسی حج ده چی بوزی خم بم پکیوی خم پکیشتا و ظالمانم پکیشتا خلکو نه پیسی غنڈی کی سلور سوا سلور نیم سوا ریالا که ده لقربانی کم قسم نه ما تا پا معتبر و ذرائع دا پتا لگی دلی دا چی بیا دا پانزوست او دش پیتو ریالو د سلو ریالو ساروی ولا اخلی او ولا لالی باقی جیب که چه وی داسه چیلی اغشتی چه اغی پسی غلان دا پزمه کراخ کلی که گی کندم او ما تخلی ظالمان دا هجارو نا پیسی وی ظالمان دا مسافرم جیبونو تسترگی خلی کلی دی که خدای لروان دی حجاج او معتبرین وفد اللہ دا خدای جرگ دا نو دا خدای جرگی تسترگی خلی کلی جدی نا با مالوام او وای په دنیا کې مال خدای بر سر اخرت کې پويږي ان شاء الله العزيز ډیر کا چې سمره ډیر دا د خدای میلمانه ضیوف الرحمن دي دا د خدای میلمانه دي ته ولې جیبونه ظلم کې بعض ظالمان بعض ظلم کې بعض پکې خمشتا نه کان من پکې وي صالحان من پکې وي بهر کې زمارونو نو هغه بیا هغه ساروي حضور پاک سمره لال کړی دي سل ساروي لال کړی دي دې ته سخی وي سل ساروی دریش پیتے پخ پل لا سلال کری دی او بخاری کی حدیث تے چی اوخا علالے پولار علالے لاخ پولو تلی پولار علالے نو اوخی بغلانگا دے یو بلنا مختکولا چی ما مختک علالا کا دریش پیتے پخ پل علال کری دی او دا باقی علی سے پتے تالا لکا او دا غیر پس بیا حالت نیه رو غطیلا شمال سر اخرایا نو سر مبارک اخری او بیا پس صحابه کرام و ویخت مبارک تقسیم کل که دازا ما ویخت مبارک تیزا سر برکتن که ده تبرکان بیا راغی مکه مکرمیتا او توافی زیارت ورطوی دا اغیو که او چه کری ورپسی ده صفا مروه پمینس که من دیدی بس حج خلاص شو بیا لان نبی هم مناتا پا منا کی دور دی بیا تیره گلی دی او بیا په دوه ورځو کې په لومړي ورځ باندې درې واړه جمرات شیطانان اولی دا ورله کوټې بیا مینځنۍ بیا غټ جمره وته دا شیطان ورته موږ وایو کتاب کې وته نه وایي او په دویمه ورځ بیا دې سره حج د نبی علیه السلام خلاص شو
او دا آواز به صحابو ته کو چې خذو عني مناسککم ما نه غواړی د حج طریقې زده کړې لعلي لا حج بعد عامي هذا ممکن ده چې دېنه پس بیا زه بل حج ونه کړم. دا د پیغمبر هم حجۃ الوداع ورته ځکه وایي یو ګونه رخصتي پکې د امت ناغشتې ده او دی اخیری حج مو د فرضیت نه پس بیا نبی علیه السلام سلا صحابه کرام ولاړ مدینې منورې ته. دا د سیرت په باب کې د حضور پاک د حجۃ الوداع واقعا مې درته ذکر کړه. رب العالمین او مت لري دعاګانې غوښتې دي جی. دا خو ما ډېر اختصار درته وکړه. قسم دې لري دعاګانې عرفات کې امت له دعاګانې غوښتې دي او بیا په مزدلفه کې خدای ته جړېږي امت له دعاګانې غوښتې دي موقع په موقع دعاګانې امت له غوښتې دي. نو الله دې مونږ تاسو له د صحیح حج توفیق راکړي. الله دې زموږ ستاسو په قسمت کې حج ولیکي. عمره دې خدای زموږ ستاسو په قسمت کې ولیکي او د نبی علیہ السلام په نقش قدم دې رب العالمین مونږ روان کړي. ایمان مور خپه ده دعا وکړه چې صلح وشي الله دې سره مور رضا کړي. ډېره اسانه خبره ده ورشه او مور سره کښېنه او ځان ورته نږدې کړه ورته وجاړه بېبي معافي غواړم اوس په دا